الله بواي بادشاہان پاسي نند د چا د بادشاہي وار اے د فاني دنيا ټګانو پاسي ما چې درکړو اختيار حساب کتاب لظالمانو پاسي بادشاہی رال د قهار بادشاہی برب پخپل قدرت کوي شاو گدا بوی او شان غنی مولا بادالت کوي طلب راشید میزان رسول الله بشفاعت کوي د حشر نشر په میدان چې عدالت در بوهاب لگی حکم جاری شي د قدرت هلتا پرچ پغاړ د حساب لگی وی پهر چا به مصیبت هلتا قانون به واړه د انصاف لگی وی سخت ورځ به د قیامت هلتا التبدي خلق من تكوي ولا ربي پیغمبران غني مولا بادالت كوي طلب راشد ميزان رسول الله بشفاعت كوي شرف ميدان الته به ډیر خلق ارمان کوي مرګ ته د ځان به ویلېوال یو ځل به شاګدا خفګان کوي چې تپوس وکړي ذوالجلال منت د رب قدردان کوي د بل چا نه قبلېږي سوال د پاک رسول برب عزت کوي مخلوق ډېر دې پرب ګران مسلمان تش د خلی مسلمان نشي اے پجاما د بزرګۍ کې شیطان نشي ددو کی د پارا گیرو د نکړي د درغنو پرهیزګارو پشان نشي چی پیرای کی د پمیاشتو زن کدل وی پسوانای کی آرام خور د جهان نشي اخرت بدی لرگی شد دمبرو پناه قسمونو گویا نشي کده خلی مسلمانی وی خوف زلدا مومنانو کبار چری روان نشی زان د خود اکڑا تابدار ک جنت غواری قیوما اوچ پا اوچ دا وگیر پا زبان نشی نفس تان د قلندر پشان د گیر کا چې شیطان تزن کدن کی آسان نشی حسین چې د کافر د دنیا تیر کړي بیا پتیر وخت کی په بدخ پیمان نشی
خپل خپل مخر چا تخکاری آئینه کې د بدای پرې د نیکو پخوان نشي زپړانګوال حمید ګل سپینه وینا کوما ګیله من خفا زما په بیان نشي غني مولا باد اهلت کوي طلب راشي د میزان رسول الله په شفاعت کوي د حشر نشر په میدان معافي د پړانګو حمید ګل غواړي د تانه اے پروردګارا بخشش په مخ د پاک رسول غواړي ولاړ دې در کې دلا چارا فضل در ابن یو پسل غواړي مکاو ته پور د گنہگارا تم دې ډیر د رحمت لری پل فضل او که پناتوان غنی مولا با عدالت کوي طلب راشی د میزان رسول الله بشفاعت کوي د حشر نشر په میدان غنی مولا با عدالت کوي طلب راشی د میزان رسول الله بشفاعت کوي د حشر نشر په میدان.